أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من دوري زجاج ساس المخاطبي ما تقبل يوتي فاننا فاضل أكمل أبشل راغلي يو دير بخاور باني ناس يو أو هاغزي تراغلي تاسو تقريبا تويدو سكدير زي توريدي دي دير نواب من دير نواب شكمس كي دفن دي غلطم راغلي يو داغي بمسجد كي ناس يو تابابا هم راسر ناس تاك نمايا دين بعد دير نواب بارا كي وصوك بوسنو كو دې مون ته د دې نوو باره کې خبرې ترې وکی نو غازی بابا را سره وایو نو اصل چې دا نه زما تر خپل ځای دی نو څه دې په حال او دا په مطلب د فساد چې کې نه راځي دا تا یو څه لا دا خو نه اپ 66 کې دی او پاتې 1966 کې نو چې کوم معلومات هم ته نشته دا هغه وو نو مشران خو نشته خدای دې چې دا هغه مو ثابت نو مشران نو چې دا خدای او به پر اول او د دې چې کوم خدای عزت او دا هغه کم ترې دو د پر دګینو او د هر یو کس ته دا سمو هغه تابعدارو کې وو خدمتګارو اخلاص او کې نن سبا چې کوم اخلاص ته کې نشته نن سبا هر یو څنګه خپل نفسي دا او هر شاید خپل مفاد د لپاره دی هغه وخت کې مثالیم دردي وه او که فرض کړئ یو کس په تکلیف و نه هغه ټولو د هغې سره لیک نه هغه برداشت کوو هغه په تکلیف به ورته کموو او دل نواب پیدایش په دل کې شوه دا اوس ما ته علم نشته ما خو تاسو ویل زما ترپل پیدایش دی او هغه دغه اقتدار چې کوم نو هغه ما ته نه دی که نه نو سره دا چې کوم تیم دی مطلب دا وایي چې کوم خاندان دی هغه ځل ته موجود دی په دې کې هغه ځل کې دا وایي دی هغه چې کوم څه کړوسی دی په هغه اسلام آباد کې دی او راځي د تیم راځي د هغه لپاره چې کوم سیزن کې راځي مې په سره راځي افتر کې راځي د دې نو چې کوم مطلب بنده دا یا هغه د جمعه ته نه دا اوس دا وایي پرنج کې دا کنه بالکل دا هغه پرنج کې دا واقع دار او مدار کوي او چې کس کار خدمت کې کله چې کلی ولم کې یو هغه کې دا څه ورې دي یو چې دا د نو چې کوم بنده دا یا د جمعه ته دا او سرکار خپل لا کې رسېږي نه نه په لاره سرکار نه دا څه یو مطلب چې هغه بغه کې او هغه په خپل بنګله کې ناسم دي تاسو د دې ټولو څومره سیدن کې د تاوې مغلي خل ساتي دا وې د خبرونه خل ساتي دا وې د مسجد خل ساتي استاد هم یو جهان مننه او الله راته ژوند دې لا قاعده ده دا د مسلمان فرض دي چې هغه د مسلمان د حق کې تحفظ کوي دا د شي چې په اوس کې هغه فرض کوي چې خدای مشران وکړي زمون مشران او سره وخت یې استنه دي خو د هغه قدر عزت کوي او دا غیم رزق خورل دی نو موږ خو نه مو حرام نه یو چې به علاقه د خپل ټول دا علاقه مشران او الله دې دا غیم قبول نه درنو نه لکه چې کله او پاتوی دې دا غیم نه راځي چې کوم نه الله پاک دې دا غیم درجه بلین دي او دا غیم چې کوم دې دا کوم چې ژوند دې دا غیم دې الله پاک چې کوم نه ډون تر ټول زمان په دستان ساتو ډیر دې ته باندې ان شاء الله بیا بیا راځي والسلام. دیر نواب بنگلہ دا دلته وتلګو سلوشه